السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو لیدونکو، د ډیرو ملګرو خواهش و چې د پښتو فلمونو د نامور هدایتکار چا چې لږ فلمونه جوړ کړي دي خو داسې فلمونه جوړ کړي دي کم ته چې د پښتو په فلمي ژبه کې سپر هټ فلمونه ویلی شي. ډیر محترم ممتاز علی خان صاحب سره موجود یم، دریاده به کوم چې نن د اګست 15مه نیټه او کال 2020 او د شروع ورځ هم په دې ورځو کې زه راغلی وم چې ډېر زیات باران و او ماته ممتاز علی خان صاحب وویل چې یاره ته خو ماته لیونۍ ښکاري، نو واقعي دغه لیونتوب زه نن بیا راوستم د ممتاز علی خان صاحب خواته چې زه غواړم چې دوی سره د دوی په ژوند باندې او د دوی په دې خدماتو باندې خبرې اترې وکړم. نو بسم الله وایو ممتاز علی خان صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. څنګه یې جی؟ ښه یې؟ طبیعت ښه دی الحمدلله. ډېر مهرباني، زه خو ډېر خوشحال شوم تاسو ما سره مېلو لپاره راغلي. په دویم ځل باندې زما جی په اړومبي ځل راتلل خو تاسو یاد شي تاسو ما ته ویل چې یاره ته خو لیونۍ چې خټو کې لید پېته ما باران و کنه ډېر زیات. بلکل بلکل. نه اصله د فن چې کوم جنون وي که نه، هو جی، نو هغه یو قسم لیونتوب لیونتوب غواړي. او لیونتوب غواړي پېښې کنه؟ هو جی. هو چې هغه پکې نه وي نو بیا چې کوم نه بیا نه کېږي بیا نه کېږي. ممتاز علی خان صاحب څوک دی؟ د کوم ځای دی؟ کومې سیمې سره تعلق دی؟ زه اصل کې زما کلی چې کوم دی کنه هغه پبو ده. پبو؟ پبو تحصیل نوخار کې. تحصیل نوخار. ښه. په پبو کې زه پیدا شوی وم. ښه جی. او زه په پبو کې تقریبا 15 کاله عمر تیر کړي. زما پلار به چې کوم دی کنه هغه به د پېښور نه والی تنګي پورې بس په چللو تنګي چرسدې پورې. ښه. ښه. نو والد صاحب ورته ویل چې بھائی ته به ما سره کیا ته اوسېږې. ښه جی. او ته باقي تعلیم ما ته ما سره کیا. ښه جی. ښه. درته کې سبا خو تعلیم نه کړې شي او دا جو وایي. ښه جی. نو زه بیا پلار در سره بوتم. نو بیا به زاد کې ما به ورته سبق مبق ما به پلار سره وم. په چارسده کې؟ په تنګي کې. ښه. او په میاشت کې چې کوم دی یو ورځ دوه لپاره چوټي به ما ته راغله. ښه. زه به راغلم خپل مور سره که نه کلی ته به راغلی سره زما ملاقات به شو. ممتاز علی خان صاحب لږ د خپل د زیږون نیټه یعنې تاریخ پیدایش کو ښایي. زما پیدایش چې کوم دی که نه 12/12/1949 دی. ښه. 12 اگست او 1955. ښه ماشاء الله. والد صاحب نامه څه وه؟ زما د والد صاحب نوم دی مراد علی خان. مراد علی خان. ساس لکه لومبه فلم در خیبر و لومبه فلم در ډایرکټر در خیبر و. ها مراد خیبر زلم پختو زمونږ شان دی مونږ پختانه یو په وطن ځان قربان دی. د خیبر کې مونږ هلته کې پېښور ته مونږ لاړو. ادم جکم دے کنا میوزک ڈائریکٹر اور رفیق شنواری خدای دې بوي اغه او بیا موږ ته کې مې چنه کې یو سردار و ډېر خپل سړیو اغه لا کوا اغه ولا زمې ور کړو پېښ کنا او موږ ته کې بیا ډېر و اغه پر موږ ته کې جوړو لکه دا په مې چنه کې جوړ شو. مې چنه کې جوړ شو. دا کله ریلیز شو دا فلم؟ یو یا يم کې دا سمات چې کوم نه کنه دا یوسف خان شربانو نه پس دا دویم فلم وکړ. یوسف خان شربانو نه دا یوسف خان شربانو نه دا دویم فلم وو. کله کله خزان کله بهار خو خو نه چلیږي. اول نه چلیږي کنه دې شروع کو نو دې موږ نه نشم نه دې ریلیز وو. ها هفته نیمه وړاندې ریلیز وو. ها او زمون چې کوم نه کنه دا خبر رسول ریلیز وو. ها ام خو دې هټ کو ام خو دې هټ وو. بس دا شان چل چل کنه لګیاو حساب کتاب برابر وو. او بس بیا چې کوم دی کنه زه بیا ډایرکټرانو کې د ماشومان شو. ښه. زه بیا چې کوم دی کنه مارا بیا ما د کے بی سے فلم جوړ کړی دي دن. ښه. ته شو کنه الله دې وبخي. امين. او خیال بچا پری دي. اخ خیال بچا پری دي. دا فلم ما جوړ کړو دي دن سفر دما پدینو پدې کل کس دینو استاد دیدن اور
دوشان ډیر داسې کنه فلمونه ما اور بلم تاسو جوړ کړو کنه اور بلم نو دلا سردار خان فلم ما جوړ کړو کنه دولت او د شراب په نشه کې او صد عزت په نشه کې بدوش خانه بدوش چې ملنګي پولیس وجلو ها مرم خو مرم تر هغه پورې بجوندې ما تر سو پورې مې تستا ور بل نه ګټلې دنه جوار غره دا ټول فلم نه ما جوړ کړی وګا نا پټ پلر باندې پټ پلر باندې وګد پوری ګور ټول دلته دې باران دی او ما جنې دې مرازنې دې امم تدر خان سیب د پښتو په ټول سونه فلمونه تاسو جوړ کړی ما ټوټل فلمونه تقریبا اردو پښتو او پنجابي چې موږ ځکه کنا نو مثلا 20 په فلمونه ما تقریبا 20 25 په پښتو جوړ کړی ہاں اور ماں بیس پچیس اردو پنجابی جو ہوتی ہے ہاں ہمارے صرف دکھ دادے جو یہ پختون سڑے ماں پختون سڑے ماں ماں پختو کے فلم جوڑ کو ٹھیک چلے پختون ہوں ماں دل پہ اردو کے فلم جوڑ کو ہٹ میں اور کو اردو ہمارے سے رسپانس آنا ہو ہاں بالکل ماں دل پہ پنجابی کے فلم جوڑ کو پیشے کہنا ہے کہ لما جب آنا ہوا فلم ہٹ ہو اردو ہمارے سے رسپانس آنا ہو تاسو د پنجابی کم کم فلمونه او د اردو کم کم فلمونه جوړ کړی دي دیکھو جی ما یو کو دلہن ایک رات کی ناوی دیو شپی ناوی دیو شپی دلہن ایک رات کی پھر راکا فلم میں جو کر دو خواہ راکا قدم دکی دا دنی زو دا پسیم راما رو رو وخان رو رو قدم دکی دا ولی تمائی سارے پیدا چگوما وخان رو رو قدم دکی دا راکا پنجابی کی راکہ فلم جو کرے ہو پھر تیسری قسم میں جو کرے ہو بولو سردار تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے مار دیا جائے یا چھوڑ دیا جائے معاف کیا جائے یار تم تو سچ مچ مارنے لگے تھے میں تو تمہیں آزما رہا تھا تم واقعی بہادر انسان ہو آج کے بعد تمہارے کپڑے میں دھوں گا پھر میں جناب خکاری کاری ماں جو کرے ہو آگا دو جب ہوتے ہو اردو پختو دوارا اردو دوارا پختو ہو کے نو بعد بیا چل سو چلو پیشو کنا فلمونه نمونه ما ده فلمونه تا داد ده تیاد ده تاسو بسونه فلمونه جوړ ما به جوړ کړی تقریبا 44 فلمونه ما جوړ کړی سلور سلوی وخت سلوی څنګه سوره ما جوړ کړی سو وجه ده چې تاسو ټول فلمونه غا سوپر هټ شي ورته وي کامیاب دي س مهنت بکول تاسو ما با ما ما دا مهنت بکول چې بای دا فلم چې کوم دیکھا ما جنونو ها نه زم چې ما دا څه جوړ کړی خلک ما یاد وساتو ہر سڑے دا ہوڑی کنا آہا ماں مزا جندا سیو کنا ماں کو مزا دا او مزا جو ماں کم محنت کڑے دے کنا راغے سلام علی خل قران دے ہاں پیش کنا گورا جی نوم نہ لکھ دے در کو او ٹول دنیا فلم انڈسٹری منی جی بطور ڈائریکٹر اب دا پختو فلموں دے او سمرا ماں ہوتا سی سمرا کامیاب فلموں دی نو اگست اس پر کریڈٹ دی کنا نو عوام او دا کریڈٹ در کڑے دے فلم انڈسٹری دے در کڑے یا خدانه ته وی چې تاسو دمر لوي کار کړی دی نو کوم ایوارډ میوارډ مو غسه دي ایوارډ څو میوارډ ایوارډ مو لږ څه نه نه کړی یو زه ته چې یو ایوارډ راول د شاباش شریف په دور کې یو شل روپې دوه نه تلم او په دور خلکو کنه ماته راکی یار والا خیال به شي کنه ما نه لګه او بس موږ به هغه دغه راکو مو مرتي مرتي به راکو په شي کنه ها مرځان مرځان بنا کړو نو ما خزه چې کومه کنه غالي ساده خبره ما خدا ساده خدم بودی کړی چې ډورا دنیا ده کنه خو خيار خدم مده لري نو نه ای بیا په بورو کې واچولو زما سامان په بورو کې واچولو ها چې کوم دا کنه ای واړو نه می واړو نو نو له بخ نام راته او چې زر په قدر درګر پوي کې ده چې کنه ما وای ما ټکل ما ټیک څه داسې ټیک دي چې کنه ها دې دي کنه نا کوم غټه واټ چې داسې د حکومت په ست تاسو په کار راځي ملو شوی حکومت نه ودی ما داسې داسې تاله چې ما دا غره کې ته ما دا تاسو د دې لپاره ما سره خبر وکا چې ته دې حکومت ته دا وایا چې مې تاسو یو پښتون سره د ټول پاکستان نو باندې یو کا تاسو دل سور کو ها صحیح ده دا به تل کې وځي ان شاء الله نشو کنه ان شاء الله تاسو دا غږ برسي ساسو دا غږ به ایوان ایوانونو ترسي تاسو اوس زمادار یکی دا غره اوس علاقه تبیز میټیک نه خو انسان
मैं लगा बांधे का ना हिसाब किताब दे सोचू बांधे लगा बांधे सोचू बांधे चाहे लगा ना नहीं कहना नो जमा उस दा लगा रे मा फिल्म ने गोरा हम तुर्की फिल्म ने गोरा मा तुर्की वाला लगा का ना मिक्स इस्लामी टाइप फिल्म ने वो जमा दा ख्वाहिश थे जैसे यो फिल्म निम जोड़ का मा इस्लामी टाइप की बहुत बड़ी फिल्म संग जिनर से बागा अर्तुल अर्तुल अतगुरल ने का अर्तुल ने रहा मछली के ना अतगुरल और जैसे कहना नो जैसे बदन जैसे फिल्म में जो बाड़ा मा यार सिद्धा से फिल्म जोड़ का मार बल्कि अदमार के दाम हो जे इमरान खान तो जाना चाहिए इमरान खान अदमार के खास है मावे यार इमरान खान का हीरो ही मने चुप इंग्लिश फिल्म में भी मुड़ागान मुड़ागान में ऐसी का ना इमरान खान का पकी और जब हम ने दादा और जो फिल्म जोड़ो मा तो मुस्लिम और काफरान अपन ने मसलन शहजादी मंगोल मंगोल की शहजादी मंगोल की शहजादी और उसमें उसमें टच भी है उसमें टच ये है इंसान प्रेग द शराफत दल तखरसीगी डिस्ट्रीब्यूटरानु मन में फिल्म आ रस्तो नो नो मैं ना लमा यो प्रोड्यूसर डिस्ट्रीब्यूटर माते वे यार तो फिल्म ने जोड़े जदा फिल्म जोड़ का खले वाली कचर फिल्म ने वाली फाश फिल्म ने वाली फिल्म ने वाली तो जना वे फिल्म ने ले दादा हां वो दिन में यार कुछ शर्म करो कुछ हया करो तुम इस तरह बात करते हो मैंने उसके टू टू महीना हुई और वो डिस्ट्रीब्यूटर था फिल्म ने खरीदा तो मैं कहते कि मैं तुम्हारी फिल्म नहीं लूँगा हाँ मैंने कहा मैंने उर्दू मैं पोस्टर फिल्म बनाता नहीं नहीं बनाऊंगा मैं उर्दू शुरू की दोनों निकाज उस पर फिर मैंने अपना पैसा और फिर यार दोस्तों को मेरा मधु कहना हाँ दी बंदी बेन लगी दिले वो बनशे हो हाँ नो मन शे वदा के दा खलफ हो गना हां लगे नसे सारे लग मा जरा सरा यो खबर कम कना फिल्म सास मा बलर दे अजीज जहांगीरी से भी वो तस्वीर वर खड़े पागे मांदी ख कमेंट्स दखल कोनो रागने फिल्म सास खुनम रजिस्टर खुद फिल्म सास नुम भी कना और फिल्म ने डबल छ भी दा फिल्म सास दे बांदे मे इल्जाम लगे दे शे दा खपल वक्त कम नो दे के लगे मंदे उरियानियत हो उरियानियत अब इसका मैं आपको बताऊं मैं एक प्रोड्यूसर की फिल्म बना रहा था प्रोड्यूसर की फिल्म बना रहा था और मानसरा साइड पे बल ना दी प्रोड्यूसर फिल्म दी फिल्म खबर करूं ना ना बल थोड़ा सा बंदे देता हूं हां हां तो मुझे उसने जनाब कहा कि वो लड़की कहती है कि यार उसको बोलो कि मैं मेरा चेस्ट वगैरह एक्सपोज कर ले हां लड़की कहती है प्रोड्यूसर को हां तो मुझे उसने कहा तो मैंने कहा मैं तो नहीं करूंगा मैं तो ये काम कभी नहीं करूँगा फिर असिस्टेंट को कैमरा मैन को कहा कैमरा मैन ने भी इनकार कर दिया वो दस दस हीरोइन हुआ जी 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 हाँ मिनाल हुआ हाँ या दस हिसाब किताब डालू ये डायरेक्टर से पता हो लगे था जे दे वलगने टूब तुम ना जे दे खल को बार कमा हाँ मदर से दखले तो बहुत होते हैं इसको बस और लगा सऊदी शादी खान वगैरह और लगा वो माँ जब मुझे लगा मैं जैसे हो शाट में तो गलत ना लगा मगर ये बल ये अजीज भटियो डायरेक्टर हो अगर ना कोई जब तक तो तुम मगर मुंबई पिक्चर है उसको तो जाओ तो जाओ जो बल माने नहीं करी माचेरे ना दा खबर जाहत थे का ना नू मुझसे रस्ता सोते ले का ना ज़्यादा मुमताज़ जी खाली लेकिन मैं और मतलब उनको तो नहीं मतलब करते हैं लेकिन मैं आपको अब दिल की बात बता दिया हूँ मैं कि मैंने नहीं किया सही था ठीक था समझ आई ना हाँ जी मैं खुद इस चीज़ के जाना मैं पसंद नहीं करता ठीक था देखो मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह
और मैं अल्लाह से डरता भी हूँ और मैं मत क्यों मैं ऐसा गलत काम करूँगा, तो अल्लाह मुझे अच्छे तरीके से देते हैं तो मैं गलत तरीके से क्यों करूँ, समझ आए ना। यहाँ तक कि एक प्रोड्यूसर ने, मैं फिल्म कर रहा था तो वो डायरेक्टर, वो डांस डायरेक्टर से कहता है कि फिल्म मैंने बाकी कंप्लीट कर दी, वो से कहता है कि इस डायरेक्टर को भेज दो, डायरेक्टर रहा तो गाने माने आपके नहीं होंगे, फिल्म ख़त्म हो गई उसको बोलो भाई तुम्हारा काम ख़त्म हो गया तुम जाओ गाने वाने हम कर लेंगे, और प्रोड्यूसर ने मुझे भेज दिया بلوچ کا جگ مگا نا ہاں اصل مگان والا ڈر بھی کردار پر مگر ندی پر کہ دونا دوا دونا لگا بے شک ہاں دوا لگا جگڑا ہو شو کیا با دوا لگا جگڑا ہو شو میں تے نہ لیڈر لیڈر ہو جکم نے قوم تے سبق ور گئی ہاں ہاں خوالی اور تم کا دعوے دا کوا دا کوا دا کوا زم مسافر منالو ما دستا فلم جوڑو مانا داسے تے ہر کس من دگر ہاں سیدی میں سی سو ہاں ممتاز علی خان سے پتاسو اخری فلم کم یو اخری فلم جے کم دے کنا بس اخری فلم نہ فلم برابر ہو اگے کہ یو ایکٹر عرب پیسے میں سوالو مزے ہو سو جو پیسے میں سوالو اگے جی ماں فلم فلم جوڑو ماں او اے کہ بدل سر سر و ماما مخلے ہاں بدل مخلے ماما مخلے جے فلم شروع شو دوڑو بجے گلے ہاں بدلم نکلے وی دغم نکلے ہاں مالنگ دے فلم کرے کرے بیا ما پرے ہو کم لکہ جوڑ نہ شو خان بہادر ای بیا جوڑ کو ما ما پرے ہو خطا سو خان بہادر خان بہادر خدغا تقریبا اخری فلم اخری فلم ہاں ممتاز علی خان سے تاسو وقت پہ خبرو کی ہوئی چی ہاں یو پختن بل کوم پخپل مو کم فلم نو کی کار کرے دی تا دا کاری مو کڑی دا ما دا کاری دا کڑی دا ہاں اے اللہ دے بخی اسم خان ہاں فلم نو دا یو مون دا غلو غلو کنا ا لا لا اور بل یو کلو اور بل دیدنا اگے نہ پاس ما کہ فلم نو کلو وگے نعمت مو کنا او وگے کین دا او صاف دا او ها انو خانہ بدوش کنو خانہ بدوش خانہ بدوش خانہ بدوش من مو من مو نو یاسمین یہ جو ہو شانور کو ماذا ممتاز ہے بودر وہی نے بودر شاد کم ہاں ماں تو اللہ کے دو دیکھیں مجھے کنو دیکھیں وہ تو پیشے گئے تو بس ڈاز مات پکے ہو تو بہت ہاں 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 ٹول ماں سفان ماں سے مانا دا ماں والا کو اللہ داد ماں پہ یو شرط یہ دے لگا خواہ جو خواہ ماں بیا جینے دیکھا اور کڑی پیشے کہنا نو بعد آگا یو شرط یو شرط مگا الان کی تاسو خواہ سوی ہیرو مرات لے شوئی ہاں بلکل لیکن ماں بہت داتے بہت ہوئی کہنا آگا بیا چکم دے کہنا اگے چسکی اگے چھے کنا ہمات بھائی ہاں خان صاحب راہ لگا کے پگے خدا دے بخیا ہم دل خا اٹھ سٹو خدا کا مثلا ہاں ممتاز علی خان صاحب تاسو وقت ذکر کو چھیرا دما دو کور ودانی مشی ماشاءاللہ دما پیندا بچی او بچی مرشو دے بگے اللہ دی او خدا دے بخ ماشو مرشو دے ہاں دا خیرت پخ ماشو سلور سلور بچی نی وسن زمن دی زمن دی ہاں اور دری میں لونوں نے ہاں اور ٹولو دنوں میں پھر ہاں زامن سے کئی یو زمین پولیس کے دے ہاں یو زمین انکم ٹیکس کے دے ہاں یو جی آر سنگھ کالج کے وہ پروفیسر دے ماشاء اللہ ہاں اور یو کاروبار کے کراچی ہمارا چاہ کے شکم دے کرنا ہاں خطا سے ذکر دے دو دنوں کو ہاں نو سنگا اڑمبے وعدہ مکلی کی کڑے ہو ہاں اڑمبے وعدہ مال لو میرے جو لو میرے جو دد جمع کرو لاہور کی لاہور پنجاب سے تعلق پنجاب سے تعلق ہاں دا بچی داغی نے دی دا بچی دو بچی او یو جنہ داغی نے ہاں دو لکان یو جنہ یو لور داغی نے داغی نے اور بل نہ کم دے نو دو بچی اور بل نہ داغی دے بل وعدہ مکمل ہو کو بیا بل وعدہ بیا ما دے پنجاب کے چکم دے کنا اگم یو نن پرابلم مڈی حساب کتاب کے چکم دے کنا نہ نہ بل وعدہ تا سنگ کو ما اصل کے چکم دے کنا پوروالا وفاتو کسنگا باچو وگنا وفاتو کیا چلو وگنا اوی کیا چلو وگنا ہاں ماں بیا بلوا کے کلی کے کولو ہاں
بارو نو بس فلم ملان کی وجہ سے فلم ملان کی میں وعدہ کرو ہاں بھائی شرما کرو وغیرہ ہاں کہ بھائی تم فلم کے کرنا ہے ہاں دا شرط دا پختو دا کنا ٹھیک تا کنا بس فلم کی وہ کار سو تا سو سر وعدو کو زنی دا سیدھی سی دا ما تا بیاز خل کو چھی پلانی سر انٹرویو کو دتا وچ سا ہو مثال ان گور یا سیا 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 لو دا پختو سن نے دی پکار او دی کا خزنی کا پکوڑ کی پختو دا دا داڑی دا خبر ہاں ممتاز علی خان سے فلم انڈسٹری تباش و فلموں نے جوڑی گی سینماگان ختم شوی لذیذ وجہ تاسو سگنئی لذیذ وجہ دار ہے جی عمل دلار مل لے عمل دلار مل لے سینے دے گھر کے کنا اجی نہ کو دس نے جام دے کنا دنیا واسے نہیں چلی کنا بالکل ہاں سمجھ نا ہاں جو حساب کتاب ہم دے پیسے پار کے چلے بیا رائے سی پگے اور اللہ پاک مگر شام ظلم ہونا کی او جو سڑے بخبر بدل من ظلم ہو گئی جو سڑے یا سڑے مڑ کی ہاں ہاں نو یا او بے اب بل سڑے بو چت کی گیا بم اب بوج نہیں پیش کنا تو دا وجہ نہ جے خل کو تم لے کنا تاس لجی ما دا کتاب در کو جی جی او تاس کیا چی دا تاس لراغلے ما دا کتاب چی مالک لو دے بارہ کیسے وے دا تاس سرسری پہ نظر واچو لو نو دا جناب انشاءاللہ چے سٹڈی کم کنا ہاں ہاں کتاب مگر یو دغه کنه ما کیا خو کتاب هم یاد دوست کله ولا مده د پکې کوم یو حساب راوته له خبر شو کو هغه خو میکس کنه واړه واړه پیګرا واړه واړه پیګرا په نومه کوي ما درې بارنو بارنو بوله ما خو جی مفصل ارچا سره انټرویو سنگ تاسو پسې مخ کې راغلم نن در پسې بیا راغلم کنه د کشان مر چا سره کار نه ان شاء الله چې کوم نه کنه الله وتا د ګره تا همت کو مهنت کړي ده الله وتا ته دې پد بر کوي ته شو کنه او کوشش کوه چې پازیټیو وي کار کوه ان شاء الله جی ګورای ما پدې کې د دې اداکارانو زنی خلکو ماته دی فلانی اداکار دغه لخ دغه لخ دغه معنی زما فن سره کار دی زما خدمت سره کار دی سونه فلمونو کې کار کړی دی سومره کاری کړی دی زما دغه سره کار دی ممتاز علی خان صاحب خبرې تاسو سره نه ختمیږي ډیر خون کوي او زم چې تاسو سره ډیر یو دی خبرې وکم خو بس بیا به پیدا کتون کیو دا اوریدونکو تنګ شي اکی مولا بارکه سوای احساس اسسټنټ اکی مولا خو له ما مزایا سیستم دې جنا دې مننا سیستم زما او خالو کو مزایا بدنو او کی مولا بس یا پرځ دې کی مولا ګور دې کی مولا جی په دې کتاب چاپ کول کې میو کردار دې ما لړ تصویرونه راکړیو بیا د اغه نه علاوه د ویډیو غان چې زه جوړو مکنه نو اغه ټول ورځ لګیای وي او ایڈیٹنگ پکې کوي او ما ته وی چې زنن ډاکټر لراغلی خو ما ته وی چې استاد لالاشا خامخا وسره ملو شو خامغا به انټرویو سره کې او زما سلام به پرته وي وعلیکم السلام وعلیکم السلام ان شاء الله جانا واست خپل له کوم نه کنه معنا جاری ساده الله وتا دې سره رکھے او بالکل کوم نه کنه الله پاک دې کوم نه نه ځای کوي ډیر مننه ګرانو کتونکو دا د پښتو فلمونو نامور هدایتکار فلم ساز خاغلی ممتاز علی خان چې یو قسم له دماغ کلیوالم دی د دې مرسته ما سره مخکې ډیر زیاته وونه نه بیا را سره ډیر مرسته وکا چې دغه خبره تری تاسو لپاره ریکارډ کړي ان شاء الله تاسو کوم ملګرو چې بیا بیا غوښتنې کول چې د ممتاز صاحب سره ممتاز علی خان سره مرکو کا دا غي دغه غوښتنې به پوره شي خدا تاسو خپل چینل دی لالونه د پښتو چینل دی لږ دا مهرباني وکړي چې نه واز دا چې لایک بلکې سبسکرایب یو بل خبره درون سره اصل سره بچرم د چا باره کې سپکه خبره ونکي اداکار یا اداکارا د پښتو ژبې د پښتون کلچر خدمت کړي دي نو که خبرته نشي ویلي بد ورته موایه زنی ملګری داسې وي چې ډېرې سپکه خبره کوي زه بخنه غواړم چې زه لږ پتیش کې رالم خو بعضې خبرې داسې وي دې پر لږ وخت لږ دې ګریوان کې سر دننه کې چې زه دا کومه خبره د کوم
داکار یا داکار پاک لکم کدا خبر اسوک زما پاک لو کی ایون کنزل تردی پوری کنزل نو سا بس جذبات وی نو ډیری بخنه سره د ممتاز علی خان صاحب ډیره مننه د کی مولا صاحب ډیره مننه چې دا غی په وساتت د برکت ممتاز علی خان صاحب لاور تر اغلمه نو د الله پمان.